اوس د خدمت او د یووالي وخت دی. دا اختر په ورځو کې د ښار د پاکۍ په موخه د عامه پوهاوي پاڼو وړیا ویش پیل شو. د لویو اختر په ورځو کې د عامه تاسیساتو له ویجاړېدو څخه د مخنیوي او د ښاري پاکۍ د ساتلو په موخه د کابل ښاروالۍ له لوري د عامه پوهاوي د لسزره پاڼو ویش پیل شو. د عامه پوهاوي د یادو پاڼو منځپانګه د څارویو پلورلو لپاره د ځانګړو ځایونو په ګوته کول او ځانګړې کثافاتدانۍ تشکیلوي، چې یادې پاڼې د دې سربیره د کابل ښار په کچه په هر ګذر کې له وړاندې ویشل شوي دي. کابل ښاروالي د ښاري فرهنګ د پام کې نیولو او ښاري مسؤلیت منلو په موخه د اختر په ورځو کې بېلابېل پروګرامونه تر لاس لاندې لري، څو له یوه لوري د ښار پاکۍ ته پاملرنه وشي او له بل لوري د ویروسي ناروغیو له خپرېدو څخه مخنیوی وشي. ضرورت د شراکت مونتا هر هیواد واسترگی نیوالی مونتا ضرورت د شراکت.